وقتتون بخیر. تظاهرات اسلام آباد عکس العمل ظلم بر پشتون هاست. آنچه که افراسیاب خطک از چهره های تاثیرگذار پاکستانی آن را بیان کرده است، همزمان با این حکومت افغانستان و برخی چهره های سیاسی دیگر در افغانستان از این تظاهرات اعلام حمایت کردند. برخی این را از جمله امرالله صالح، رئیس پیشین امنیت ملی افغانستان، خط منافع ملی خوانده است و از حکومت افغانستان خواسته که از این تظاهرات حالا حمایت کند. این تظاهرات هم گفته میشه که ساعات پیش نقطه پایان به او گذاشته شد و حکومت با مظاهره کنندگان هم به نتیجه رسیده. اما پرسش هایی که دقیقا مطرح میشه، چقدر میتونه اعلام حمایت از تظاهرات در پاکستان، آن هم از سوی حکومت افغانستان و چهره های تاثیرگذار در افغانستان، به سود کشور باشد و بجا؟ دوم اینکه آیا این زمینه دستدرازی بیشتر پاکستان را در امور افغانستان مساعد نخواهد ساخت؟ من بیژن آریان هستم، میزبان این برنامه. پس از خبر، پیش از این که بیشتر از این روی این مهم بحث کنم، گزارش در نخواست. ایت افغانی که معین سیاسی وزارت خارجه رهبری آن را بر دوش دارد، از دو روز بدین سو با مقامهای پاکستانی گفتگو کرده است. بخشهایی از این گفتگوها برای ایت افغانستان خوشایند گفته نمی شود، اما با آن هم کابل و اسلام آباد روی برخ موارد به نتیجه هم دست یافتند. تا کنون وزارت خارجه افغانستان نتیجه بیشتر این گفتگوها را روشن نساخته، اما میگوید که ایت افغانستان با مقامهای پاکستانی روی مبارزه مشترک در برابر هراس افغانان، به ویژه طالبان و شبکه اقانی و همچنان همکاری های اقتصادی گفتگو کرده است. نشستی که در کابل داشتیم نتایجش خیلی خوب بود. ما بیشتر امیدوار بودیم و دیروز هم نشست بد نبوده، اما حالا فعلا نشست بهتر است، فضاش خوبتر است و روحیه همکاری در هر دو طرف دیده میشه. اما بگذارین که نشست به آخر برسه و پس از او جزئیات با شما شریک بسازیم. پیش از این هیئت هم از پاکستان به کابل آمده بود، اما سفر این هیئت توافق بین دو همسایه را در پی نداشت. حالا به باوری های به نتیجه رفت آمد های هیئت دو کشور زیاد است، چرا که به باور آگاهان هیئت ها در سطح نیستند که مذاکرات آنان نتیجه داشته باشد. سطح از این هیئت بسیار پایین است. ما بارها در سطح رئیس جمهور و صدر اعظم پاکستان شاهد از این گفتگوها بودیم. گفتگوی چهار جانبه و میانجیگری آمریکا مثلا اینجا صورت گرفت، ترکیه پادرمیانی کرد، چین وارد شد، اما هیچ کدام اینها نتیجه نداد. من شخصا هیچ باور به این که این نتیجه داشته باشه این نشست ها ندارم. باورهایی هم هستند که پاکستان میکوشد تا با ادامه گفتگوهای بی نتیجه با دولت افغانستان از یک سو وقت کشی کند و از سوی دیگر بر فشارهای آمریکا بر آن کشور آب سرد بریزد. باز هم اینا اگر همکاری بکنن، همکاریشان موقتی خود باشن، یعنی به این معنی که بنیادی همکاری نخواد داشتن. یگانه راه حلی خود باشه که بیشتر جامعه جهانی به خصوص ناتو، ایالات متحده آمریکا با ما همکاری بیشتر داشته باشد و فشار را بیشتر بالا اینا وارد بکند تا اینا صادقانه با ما همکار باشند. با گرم شدن رفت آمدها میان مقامهای افغان و پاکستانی، حمله های توپخانه پاکستان بر مناطق مرزی نیز گرمتر شده است که این گونه حمله های توپخانه پاکستان آینده این گفتگوها را با سوال همراه کرده است. در این پس از خبر آقای عبدالرحیم ایوبی، عضو مجلس نمایندگان را با خود داریم و فعال سیاسی بیشتر میخواییم در مورد آنچه که در پاکستان جریان دارد و اینکه اعتراض های مدنی هم ساعات پیش به پایان رسید و چقدر میتونه مواردی که به توافق رسیدن جنبه عملی به خود بگیره. یکی از این موارد گفتم این شه که دادگاهی شدن فردی است که آقای محسود را به قتل رسانده است. خیلی خوش آمدین آقای ایوبی، ممنون از اینکه تشریف آوردید. به این بحث را از اینجا آغاز کنیم که چقدر به نفع افغانستان است این که از مظاهره و آنچه که در پاکستان انجام میشه اظهار حمایت کنه. بسم الله الرحمن الرحیم. در طول نمخ مغزوار چپ دی باندې پوسو چپ پاکستان کې دغه پاتون چی د نکیبلا شهید شهادت څخه بعد در روانور په مقابل کې د ځوانانو په توسط باندې رامنځته شو. دغه پاڅون دی چې د ډیرو وحشتونو، ظلمونو او لاقانونیت او پر خپل سر وژنو په مقابل کې چې په تیرو اویا کلونو را په دې خوا د پښتنو او بلوڅانو په مقابل کې د پاکستان د استخباراتي ادارې په توسط چې آی اس آی رهبري کوي او د یو شمیر
ملایانو په توسط باندې چې په پاکستان کې پاک دولتي ملایان دي اما په اولس کې د علماو په نامه باندې مطرح کړی دي د هغو د هغه خطرناکې وحشتي برنامه چې تروریزم جوړوي او بیا په مقابل کې د پاکستان حکومت قرارداد اخلي او بیا چې متاسفانه د تیرو څلوېښتو کلونو را په دې خوا د افغانستان ملت قرباني وو او د سیمې هغه غاړه پښتانه او بلوڅانې قرباني وو چې بالاخر د دې نپستنګیو وحشتونو د کورونو نړېدلو د پولیس په مقابلو کې د هغو د وژلو د دې خلکو نه پس نور خولې ته راغلی او نقیب شهید چې وو د انهار د خوا څخه په کراچي کې په شهادت باندې ورسېدی نور د خلکو تحمل برداشت د دې نه ووتئ او بالاخر د منظور احمد پښتون په موجودګۍ کې څو ځوانان راپورته کیږي او د پاکستان په خلاف باندې د پاکستان د حکومت د ریاستي تروریستي عملونو په خلاف باندې هغه حقایق دنیا ته ښکاره کوي کوم حقایق چې د تیرو څلوېښتو کلونو څخه د افغانستان خلکو ویل چې پاکستان د تروریزم مرکز دی تروریزم جوړوي تروریزم خرڅوي تروریزم جنګوي مسلمانان په وژني مسلمانان په تباکۍ خصوصا د افغانستان ملت د دې قرباني دي او دا په داسې یو اساس وخت کې رامنځته شول چې دا وخت امریکا او شرق او غرب هم په دې باور رسېدلی دي چې بلې پاکستان هغه یو مملکت دی چې آی اس آی تروریزم پالي روزي او د مسلمانانو او د خپلو سیاسي حریفانو د بین وړلو دپاره استفاده کوي. آیا این حرکت این تظاهرات میتونه آغازی باشه برای محو دهشت افغانی از منطقه بخصوص از پاکستان جایی که لانه های امن دهشت افغانی دارد؟ دغه ملت چې پښتانه و بلوڅان چې هلته دي او دلته چې افغانان پراته دي یا د پاکستان سره شاوخوا چې کوم همسایګان دي دا ټول په یوه نتیجه رسېدلی دي چې د آی اس آی او د پنجاب د ظلم وحشت بربریت په مقابل کې ودرېږي که نن وي که سبا یې همدا بالاخر د خلکو مجبوریت ګرځېدلی دي تحمل د خلکو د بینه تللی دي برداشت د خلکو د بینه تللی دي او وحشت او ظلم ورځ په ورځ پر دې خلکو باندې اضافه سوی دي. بلې زه پوره په دې باور یم چې اوله ګټه یې د سیمې د افغانستان دپاره دا وه چې زموږ خبرې چې د نړیوالې ټولنې ته مې کولی چې پاکستان د تروریستانو مرکز دی او د پاکستان آی اس آی د تروریستانو د روزلو یو لویه منبع ده چې افغانان په وژني او سیمې ته ګواښ جوړي او نړیوال امنیت ته یې ګواښ جوړ کړی دی. دا چې نن په پاکستان کې میشت ولسونه په محکوم افغانستان کې خصوصا میشت ولسونه چې دا وخت د پاکستان د ریاست لاندې ژوند کوي هغو تایید کړل او بلې پاکستان ته واضح او ښکاره خبره وکړه چې کته نور دغه پالیسي ته دوام ورکوي چې طالب پیدا کوي القاعده پیدا کوي داعش پیدا کوي موږ هم په وژنې او زموږ وروڼه همسایګان افغانان چې زموږ وروڼه دي او موږ په هغو پورې تعلق لرو هغه هم په وژنې نو دا یې ټولې نړۍ ته وویل چې دا دی دي موږ یې وینو موږ یې پیژنو کم جنرال سره کښېني کم کرنل سره کښېني کم بریګیډیر سره کښېني چیرې مدرسه ور جوړه کړې ده څه کوي دا ټول افشا کړل. یعنې زموږ د څلوېښتو کلونو د دعوې تایید همدغو پښتنو چې په هغه سیمه کې پراته دي هم یې زموږ په حق کې فیصله وکړل او هم یې د خپل ځان دپاره هغه څه وغوښتله چې ډېر معقول پر قوانینو ولاړ او معلوم شرایط یې غوښتنې وې چې هغه د پاکستان د حکومت څخه وغوښتې چې بالاخره د پاکستان حکومت په رسمي تایید شوي یو سند باندې نن دې ته مجبور کړل چې دوی به نور هغه څه چې دوی شکایت درلودې هغه څه چې موږ شکایت درلودې تقریبا یو شی دي دا به نور دوی نه کوي او کوي کې زه وم که دوی هر څومره اوس وخت وځنډوي که کال وځنډوي کال به دا خلک مجبور دي په شرط دې که د پاکستان د آی اس آی پالیسي همدغه وده چې پخوا دوام یې ورکړي بیا هم دا خلک نور مجبور دي بله چاره. اوکی بی اول پرسش اینجاست برخی این مسئله را مورد داخلی پاکستان میخوانند و حرف زدن و اظهار نظر کردن در این مهم را خلاف موازین دیپلماتیک آن هم از سوی حکومت افغانستان میخوانند. شما من حیث یک نماینده مردم چه قدری مورد درست میدونید؟ زه د کوم ورځ چې دغه پاتون شروع شوی دی در اوسه پورې مې په څلور ساعته خوب نه دی کړی. یعنی ما ته دومره اهمیت یې درلودی دې موضوع هېڅ نسي هېڅ امکان د داسې یو چا دپاره د داسې یو ملک دپاره چې یو همسایه دي د څلوېښتو کلونو را په دې خوا د ورځ د تاسیس را په دې خوا دي ستا په داخلي چارو کې د مداخله کوي او کله چې د ده په داخلي کې ستونزه را پیدا شي او هغه هماغه ستونزه چې زما ورسره مشترکه ده زما ورسره ګډه ده زه دې بې تفاوته پاتې شم. زه په دې کې د ډاکټر صاحب اشرف غني دغه موقف تاییدوم چې د پاسون او د دې خلکو د مشروع غشتونو څخه چې هغه مشروع غشتونو زموږ دي زه راځم دې خبرې ته دیدگاه برخی این واضح تر بیان کنم دیدگاه برخی این است که بیان کردن
حمایت آن هم به گونه علنی میتونه ذهنیت های دیگر خلق کنه. اینکه این تظاهرات ریشه بیرونی داره و این میتونه گزینه شوه برای سرکوب بیشتر مظاهره کنندگان در داخل پاکستان. پاکستان چې څومره توان درلودی د سرکوب دپاره د هغه سیمې د پښتنو او د افغانستان د ټول توان په کار اچولی دی. د دې نه علاوه پاکستان نه ظلم کولای سي، نه وحشت کولای سي، نه بربریت کولای سي، نه د خپلو همسایګانو او د خپلو وګړو د وژلو دپاره در دې نه بالا نور څه نه لري کیم درلودی همدغه به او در دې نه د اضافه تحمل او برداشت نور نه په افغانانو کې پاتې دی او نه په محکوم افغانستان کې په پښتنو په بلوڅانو کې پاتې دی. زه فکر کوم چې د افغانستان خلک خصوصا هغه خلک چې دا د پاکستان داخلي موضوع بولي زه فکر زه د دې نظر سره موافق نه یم. زه دا فکر کوم چې دا په اصل کې هغه د جدال کیسه ده چې وایي که جدال ته په ورځ د څه شي وایي چې دې خواته چپه کېږي دی به پر دا بله خوا چپه کېږي، یعنې د رئیس جمهور سره د مخالفتونو پر اساس باندې د هغه هر مثبت او منفي تر پښو لاندې کوي. زه وایم چې پر دغه ځای باندې د افغانستان ټول ملت لکه پخواني رئیس د امنیت ملي امرالله صالح چې کوم نظر په دې باندې ورکړی بهترینه دقیقه پر وخت او مناسب در خط منافی ملي افغانستان بله په دې کې چک و شبه نسته. کله چې ستا ورور چې ستا په څنګ کې ته د ده سه متضرره ځکه چې دی هلته غلام دی منی چې دی د غلامۍ ژوند کوي او دی هم در وحشت لاندې دی، دی هم در بربریت لاندې دی، دی هم در وهلو لاندې دی، هم در ټکولو لاندې دی. ته وایې چې پاکستان طالب روزي، پاکستان وایي زه نه روزم. نن د ده د ریاست لاندې، د ده در حکومت لاندې، د ده په مرکز کې پاکستانی وګړي چې دا وخت دی چې د پاکستان محکوم افغانستان خلک دي، که بلوڅ دي، که پښتون دي، که سندیان، حتی ډېرو پنجابیانو هم زموږ او د دوی د ګډ موقف حمایت وکړي چې بلې و پاکستان تروریزم روزي او د خپلو همسایګانو او د خپلو حریفانو په مقابل کې استعمالوي، انتحاریان روزي، داعش روزي، طالب روزي، القاعده روزي، نور تروریستي ډلو ته امکانات برابروي چې دا د خپل د ریاست لاندې د محکوم افغانستان خلک چې دا وخت د پاکستان د حکومت د قوانینو لاندې ژوند کوي هغو دا تایید کړله. یعنی دا په دې معنا سوه چې نړیوالې ټولنې ته دا معلومه شول چې د پاکستان استخباراتي ادارې ISI څومره وحشت کړی دي، شخصي وزن یې کړی دي، شخصي بندیخانې لري، د خلکو کورونه نړوي، د باغونه د خلکو نړوي. خلک یعنی هغه په خپته در دغه ځای پورې هغه وویل، یو سپینسری مور وویل چې و پاکستانه که پښتانه ترهګر دي پرېږده موږ د افغانستان سره یو ځای کېږو، که پښتانه ته د ځان دپاره خطر بولې موږ پرېږده. د پښتونستان موضوع مطرح سوه، د افغانستان سره د یو ځای کېدلو موضوع مطرح سوه، د جلا ریاست موضوع مطرح سوه، او هغه څه چې پاکستان یې تصور نه کوئ په سرتاسر افغانستان پاکستان کې پښتانه په نړۍ کې پښتانه په نورو ټولنو کې چې پښتانه اوسېږي د جهان په خصوصا په افغانستان کې په سطح د دولت او د حکومت د دې څخه حمایت اعلان سو. که په آینده کې پاکستان خپل همدغه بدبختانه پالیسی ته دوام ورکی نو زه فکر کوم چې نور پاکستان تجزیه کیږي او موږ د دې څخه ښه استفاده باید واقعاً این میتونه گزینه شوه برای تجزیه پاکستان آنچنانی که دیده شده و دیدگاه ها و مقاله هایی هم که در این سه چهار روز اخیر حداقل به نشر رسیده مدیریت این تظاهرات را خیلی ها عالی از سوی حکومت پاکستان برخی آگاهان میخوانند. اینکه این مهم را تانست بسیار زود مهار کنه و حداقل مردم را آمد و احساساتشان را نشان این چقدر میتونه درست باشه؟ گره دلتا پینزه گوشتین سیویه او پینزه گوشتون دا پار داسی ضرب الاجل نو تاکل سوی چی پسلیر بی ساعته که باید پر دیبنی عمل وسی تاود گوشتل سوی چیز باش پا منطقه کی دمزوکی ماینونه چی پاکستان پرش کردی دی دا باید ویستل سی او کله که په پاکستان په پوج باندې یو ځای حمله کیږي آنچه که از سوی مقامات پاکستانی رد شد نه مسئله ماین ها گفتن که این را ملیشه ها گذاشتن خو هرچه چه کلی دی مقصد د خلکو غوښتنه دا وه چې د پاکستان حکومت د یوې میاشتې په تعهد باندې په لیکلي توګه دې ته مجبور کړي گفته میشه که دا غوښتنې وې فرستاده شده به محل همدا غوښتنې وې د دې نه علاوه غوښتنه در اوسه پورې هغو مطرح کړې نه وه او که دا غوښتنې نه وای مطرح شوي او پاکستان حکومت دا غوښتنې نه وای منلي نو پاکستان حکومت نور په دې باندې پوسو چې نور پاکستان د تجزیې خواته ځي امکان لري چې نور استخباراتي کړۍ د منطقې د سیمې خصوصا چې دوی د افغانستان څخه تر سوام درلودی چې که دوامداره سوی وای بیا دوی ویره درلوده چې بیا د منطقې په سطح باندې د جهان په سطح باندې کیدلی سي چې په دې مظاهراتو کې بیا تشدد رامنځته سي او دغه مظاهرات په یو غټ تحریک باندې لکه په
سوریا کی لکه په لیبیا کی یا لکه په مصر کی پداس یو یو په یو بل دغه باندې رامن ستنسی چې بیا به نور منیجمنت هم درواستیر وي او یو بل لوی بحران هم د پاکستان د پاره هم د سین د پاره رامنستسي خو زه اوس په دې باور یم چې نو د پاکستان خصوصا د جنوبي پښتونخوا او د شمالي پښتونخوا پښتانه چې په محکوم افغانستان کې وسیج او بلوچستان او یو شمیر سندیان او سرایکان د پنجابیانو د ظلم وحشت او د ای اس ای د ظلم وحشت او بربریت څخه په تنګ راغلي دي چې جهانم په دې کې وسر ملګری دي افغانانم په دې کې وسر ملګری دي د سیمې نور هیوادونو هم د دې څخه په تنګ راغلي دي بل اخر به پاکستان دې ته مجبوره کیږي چې د خلکو مثبت غوښتنو ته مثبت جواب ورکړي او خپل ترورستي پالیسی چې د تیرو اویا کلون سره په دې خوا لري هغه کم کی هغه د پایتخت کې شیر دي د خپل همسایگان سره تعلقات سم کی اما برخی دیگر این را رویکرد سیاسی میخوانند. دیدشان این است که این مظاهرات بیشتر جنبی سیاسی به خود گرفت و این میتونه در دراز مدت به ضرر افغانستان تمام شود. این که مداخلات پاکستان بیشتر از این داخل افغانستان خواهد شد از یک طرف و از طرف دیگر باعث خواهد شد که حملات انتحاری که امروز هست حتی دو برابر شود. زدم چه داد دستی سی دم موضوع. دلته دی ملت راپورت کېدان او د ظلم وحشت بربریت ناخوالو په مقابل کې درېدان په دې کې شک شبه نه سیده سیاسي ده اما که د پاکستان په متعلق چې په افغانستان کې به لا هم ځان ته نور لاسوهنه وکړي د پاکستان یو ایټم بم پر افغانستان باندې نه دی کار کړی چې لري نور د افغانانو سره نور د دې نه وحشت په میلیونونو افغانان یې په شهادت باندې ورسول په میلیونونو افغانان یې معیوب کړل د افغانستان د سلو کلونو اردو ملي یې د بین یووړ پولیس یې د بین یووړ نظام یې د بین یووړ تعمیرونو دولتي تاسیسات یې د بین یووړل قومي مشران یې په شهادت باندې ورسول معلمان یې مړه کړل علما یې مړه کړه مجاهدین یې مړه کړه خلقیان یې مړه کړه ښځې کوچنیان ماشومان یې مړه کړل د دې نه علاوه پاکستان د افغانستان سره نن نور ظلم کولی شي او نن نور د نور ظلم گنجایش موجود دی پاکستان د افغانستان او د سیمې په حق کې چې څومره ظلم کړی دی د دې نه علاوه بلا ظلم کولی نه شي نور څه شي باید وکړي اما یک مورز دیگر که زه رئیس جمهور وای زما صدا مظاهرې در هغو پورې نه ختمېدلې چې ما د ځان په ګټه تمام کړی نه وای ما به د خپل د ملک ټولې چارې بندې کړې وای او دغه ته به متوجه شم حالا گفته میشه که برای یک ماه این ضرب الاجل تعیین شده با. که خواستهای پنج ماده ای یا پنج خواست عمده این تظاهر کنندگان یا کسانی که مظاهره کردند دقیقا امروز یا در طول چند روزی که مظاهره کردند دقیقا در این مدت در طول یک ماه باید که عملی شود یا جنبی عملی به خود بگیره فکر میکنین چقدر مورد گزینه حمایت نکردن پاکستان از دهشت افغانی میتونه مورد بحث باشه و پاکستان دقیقا در طول این یک ماه دیگر از مناطق مرزی به گونه استفاده سو نکنه سر خبر دادت کوم چی دغه غشتنی چې د خلکو کلی دی دا غشتنی د نن څخه د خلکو نه وي د ډیر وخت څخه ولې اما دغه چې په بر ملي برخورد باندې د ملي پاتون په صفات باندې نه رامنځته سوي چې اوس رامنځته سوي اونځه که از آغاز تشکیل پاکستان تا حالا بله اوس رامنځته سوي دغه رقم د پاکستان څخه چې کله مشرقي پاکستان یا بنگلاديش جلا کیږي هغه وخت هم دغه سی وړي کني مظاهرې د پنجابي په مقابل کې دغه وخت د پاکستان د ایسای په مقابل کې مجیب رحمان چې د پاکستان انتخابات ګټلی ول پنجابیان او ایسای نو سره منل دغه سی مظاهرات رامنځته سوي او دغه یو ډډلاین یا دغه یو وخت مو تکشه شو وسو مګر کله چې پاکستان پر هغه عمل ونه کوي بل اخر د بنگلاديش د بنگال حکومت مجیب رحمان پر خپل ملت باندې ژغ وکي او د پاکستان څخه د جلا کېدلو خبره مطرح کړه په دغه کې خو به د اول ورځ څخه مطرح و چې پاکستان دوی خبرې دي کستا ملت یو ستا په حکومت کې شامل یو ستا د نظام لاندې کار کوو نو د ترګر په سترګه ولې راته کته کیږي ځکه چې موسس او بنډګار د ترګر خو ته یې یو ځوان خبرې کولې چې زه پیژنم چې کم کرنل د کم ملا سره کښېني کم میجر کم ملا ته کمه وظیفه ورکوي راولي هم دی مدرسه هم دی ورته جوړي ټریننګ سنټر هم دی ورته جوړي کله چې د امریکا او د غربیانو فشار ورباندې راسي بیا کلی زما ولي ملکان زما وژني ځوانان زما وژني خان ما وژني او زه خپل وطن کله چې خپل وطن ته ځم ما ته د پاکستان د شناخته کارت باوجود د تذکرې باوجود ما ته وایي چې وطن کارت بل کارت پاکستان درته جوړوي چې ته خپل وطن ته داخلېږې د وطن کارت په نامه باندې ایسای د پاکستان و تا ته کارت درکوي چې ته باوجود د دې چې د پاکستان شهروند دی
د پاکستان تذکره لري د پاکستان پاسپورت او برخه این را توهین بر خود میپنداشت توهین دي چی اما حالا نقاط آسیب پذیری که میتونه حداقل این مهم را در دراز مدت برای طرف پاکستان یا طرف پاکستانی مشخصا حکومت پاکستان حکومت پاکستان را به چالش بکشه از یک طرف و میتونه برای شهروندان پاکستانی که حالا پشتون هستن میتونه مؤثر باشه چه مواردی هست در یک جنبندی کلی به سود کدام طرف این مهم تر خواهد اول اگر خوب داده چه دیگه بعد پاکستان حکومت در دیگه احتیاط سخت پشتونو پا مقابل که کار اخلی اما اگر کم پا باشت و پا ظلم باندی ما نکی چی فیوزای که در چلک در غالی مینور باندی امپیجار سی او بیا مسته در وزیر در مسود او نور کومن چی دی اگر در بمباری لاندی که زوانان یا ورکی سپنجیر یا ورکی شز یا ورکی ماشومان یا ورکی پا کراچی و پا اسلام آباد و پا دیده که توهین وکی حدی اکل 50% به در پاکستان پشتانه در دغ مظاهره و در دی پاسون پا مقابل که لش سم نفس با واخلی تازه نفس با واخلی او کچیر پاکستان دوام ورکی او په خپل بدبختی ته چې په خپل ملت او د خپل همسایګانو باندې کوي تاسو شاید وسی چې نور پاکستان زغم د پاکستان د نور خلک نه لري او د بیا به پاکستان تجزیه کیږي او د پاکستان د تجزیو د پاره ټول هغه څه چې د یو ملک د تجزیې د پاره دي هغه ټول شیان موجود دي هغه ټول دلایل منطق استدلال حالات طول بیا مساعد دی بیا انشاءالله شو استفاده کنم ممنون لطف کردین آخه ایویز تشریف آوردین ممنون شو پایان این پس از خبر هم تا درود دیگر بدرود